بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین تو سے اور نشان نگار سرنگ تو سپا تو میرا پریویس ویڈیو کی تو سے ویلیو کی سوک چھ پو دی ویڈیو میں 10 کمنٹس کی دا ویڈیو شیئر کی تے میرے طرف نہ گفٹ ملے ویڈی ہو پئی کے دو ویڈیو تیرے شولے میرے مطلب لکا دو ویڈیو تے شو دو کی مت ویلیو اینے بعد میرا گفٹ اچتا نو ور کڑا نو نن میرا اگے دو ویڈیو چ 10 کمنٹس کڑی دی او شیئر کڑی دو اگے نو میرا لکھی دی او اگے تے میرا دعا گفٹ درخواست دی نو دا دعا گفٹ نہ دی لیکن میرا دو نو میر بوسو چا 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 ول خد وینو می پکرو تل ایتو میرا طرف نا گفٹ می لویجی نو مشرلات کی موجود دا د میرا کزن میرا ٹیم ممبر سعید ہٹک نو غه موجود دا اسره دا نو می چھ کی می پک لکلی دی نو سوس چلو کی میرا دو نو می بنر بوسو اینا لوا چھ کی می نو می دی بسو اغه میرا واسط تو سش پیلا پیلا کی می بنر دی او دو دی پیلا تا سے تو می کرو چھو و مثال پک نو می چھ کی می دال در پک لوڑے شی No, pele pele no modo también nervosa, ahí te espalda nervosa. Da pela casa da muy nervi. Zakir Allah shikim da mushra. Da winner da Zakir Allah. Azumi kapo. Tu se katai shu Zakir Allah mushra winner da. Zakir Allah ta mujhe da gift ver kau. Da first winner da mushra. No, da gift shal de Zakir Allah. او ان له دویم د مشترا دنه بعد ادوایم کیم د دوینر بوس خپل دا ذکر الله ولدا اوس دویم کا شکیم دا اغه مړ دوست شایو اکه دا یو سیدا محمد وسیم ته وښوي کیمرا مین ته مړه ریکوست یا پر نزدیکی نو دا محمد وسیم دا دته و دا گیفت مله ویږي نو محمد وسیم او ذکر الله دی دوړه ته محمد وسیم زاکر الله ته موږ دا گیفت نه چې څنګه هیڅ دا به رسو کلیتا کوړه به موږ په سر رسو اوس هغه کسونو چې چا ل کمنټس کړی دی خو نو مې په کیرو نغله هغه موږ نو مې شوی پکې د کی تر اسنو مې چې هغه موږ نو مې شوی خدي موږ کمنټ لکه لیکل نه پکې کمنټس پکړي اې دا موږ ما زه اتوړو دا که چا موږ ته مخته نه پکړلی نو زه تست زو څه شایم نو هغه بده چې بل کې شایم دا بل کې هغه کمپلیټ کړو وقار احمد افریدی اسد ہٹک ظلمی خان ہٹک بلال جانی ظہیر ہٹک ارباب ہٹک اسیم ہٹک امبیڈر گارڈ فین دا ایم ایس ہٹک این علاوہ مشتر دا وکاس ہٹک دے میرے یوٹیوب میں کمنٹس کری ہو اور شہاب خان حسن خان ہٹک محمد مدثر اور بلد مشرا فضل اللہ فیضان طوفانی اور عدنان پختون نعمان خان ربی گل ہٹک ڈیمیڈر گارڈ فیندا اور زیبو خان محمد آفتاب صافی حسن خان ہٹک زین ہٹک محمد سہیل شہزاد شیزی دستارا نما ہوا ڈیرا ہرمن یو ایمڈا ڈیر گاٹ فین او فالوور ہرمن یو تو سے کہ دیشو جو نیکسٹ ٹائم جانو آپ کے روزے میرا بنی آپ تو سے بار موٹر میرا کس ہو جاؤں فرحت ہٹک شغلی سکیب اسد نور ابو بکر وحید این علام مشردا نور مقدس سکیب سٹار محمد آصف سعید جان یقین تھا کہنا دادے میرا سر یقین تھا موجود دا دار سر رستا دین میں اس پکر ہوا تلا ندی میں چکی دیشن کی مانوا پہلا پکر ہو دی سعید جان دا دا اور نما چکی مانوا دا پکر ہوا تھی اور بلد مشردا جان ہٹک وہاں جان دی ناسید ہٹک او بلد مشرا اعتزاز احسن طارق زمان فیرش خان او نادیا خان دا نادیا خان میرا ڈر ہاٹ فین دو دے کر شاہی نا میرا کسی یار ٹیمو میرا ویڈیو ڈر خوش آئی میرا بنی صاحب کو یوٹیوب میں میرا فالو سبسکرائب کری ہوں داؤد خان او این علاوہ رشید توفیل بابر سلیم ہٹک ڈیرا میرا بنی دے میرا ہاٹ فین دا عبد الرحیم امداد اللہ
او اين على مشردا شفقت محمود نو میډر دته د کچې دوه ویډیو غونډه ول کمنټس مرا ارکا لیکلی وو کمنټ نو مې لیکلی او اسلام الله فیصل هټک نسیم هټک رضی الله موبی هټک جعفر هټک او مسکان بی زیشان گوهر هټک او اینالا مشر دیپ کے نورا کسون ڈرزیوتی مگا جدر در دنمیو خلو سلطان محمود ابراہیم خان توصیف الرحمن او بلد مشر سکیب عمران او ضیا ہٹک محمد داود بس آخری سوپت شوی زیادہ سرون ستا عمران ظفر نیاز ظفر عمیر دیوانہ او ہنی کینگ نادر شاہ بکسر بھائی جان عمر صدیق رفیع اللہ ہٹک علی خان سمیر ہٹک عاقب مروت او نادر محمود او ارباب خان داخری درین امیدی پکے سلمان ہٹک او نصیب ہٹک او سلیم خان سلیم ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ تھا خلق جام لو بندے کمنٹس کری 10 کمنٹ کری تو سے نیکسٹ ٹائم 10 کمنٹ کوئی نو ویڈیو شیئر کوئی دے میرا والا نو تو سب ہا گفٹ ملے وی جی نو اس مشرے دوچ کی ما وینر دی ایڈویڈ تا مجا انشاء اللہ گفٹ میں رسو یو داغا دا او یو داغا گفٹ تا نو انشاء اللہ تو سر مجا ملے وی جی پر نیکسٹ ویڈیو کے ایٹ میرے سے موتا اے مجا کیم کو پارٹنر دا سعید ہٹک تا او اینا لا مجا کیمرہ مین شبیر احمد تا رکو اجازت اللہ حافظ